نو کبي ستوري څوک لچې د دغه سیاست لار باید څنګه ونیسم د خپلې پوهې د خپل تحصیل پسند کې په سیاسي پوهه باندې په تاریخ باندې معاصر تاریخ باندې د افغانستان په تاریخ باندې او د دنیا په تاریخ باندې او همدارنګه په فلسفه یې پیل وکړ. دغه وخت کې فلسفه ډېر لوی بورډ و په ټول جمله شلو لارښود څه و هغه جهانبیني وه په سیاسي جهانبیني غوره لار همدغه وه. په جرمني کې د جرمنیان د محصلو جنبش د کال په مشرۍ باندې په هالینډ او ډنمارک کې د روډیډیوس کې په مشرۍ باندې او فرانسا کې د کونډیډیټ په مشرۍ باندې او دلته په دې جنبشونو کې د افغاني اسرای اتحاد هم شامل وه. دوی په یو لار روان شول سه او د سیاست لارې ځان ته غوره کړل سه. د افغاني مسلمانانو د اتحادیې د لوی رئیس په توګه باندې د داسې منظم کار وکړلو چې تر اوسه هم تاسو که لاړ شئ د کولن ښار ته نو زموږ د هغه وخت اسناد به ډېر منظم پراته. د کبي ستوري یو عادت درلود چې دی به ډېر صادق کاله کېدلو لیکن په نظم کې د کتابونو په ساتلو کې د پاڼو په ساتلو کې د اسنادو په ساتلو کې دا ور درجه سړی و ډېر ښه اسناد یې ساتل. د چې د ماشین د تادی رئیس شنو نو هلته معلومه کړه چې دی د مبارزې په ډګر کې نه ستړی کېدونکی شخصیت دی او خدای شاید دی چې دې اتحادیې ته ډېر خدمتونه کړي. دی یو ډېر خوږجبې شاعر و ډېر ښکلی شاعر و. ده په خپلو شعرونو کې خپل هېواد پښتونخوا ازادي پښتو پښتونولي ډېره ستایلې ده چې د هغه په شعرونو کې معلومیږي وایي ستوری خپل قلم ته د غیرت شمله تړلې ده. ستوري خپل قلم ته د غیرت شمله تړلې ده خوب کې بېګا د ازادۍ ناوې لیدل ده. دا به د تر شعرونو په مجموعه کې تاسو لوستلی شئ. بیا یې ویلي چې روانې قافلې چې دي د ستورو په رڼا کې کاریږي چې جوړیږي زموږ لویه پښتونخوا د پښتونخوا د جوړېدو لوی ارماني و او امید لرو چې د المان دته پوره شي. دا پښتونخوا به جوړیږي او دا پښتانه به جوړیږي دا موږ تاسو به جوړو. د پښتنو د مشرانو سره ډېره زیاته مینه لرله. دا تاسو ته خان لالا ویلی شي دا مشران درته دا ټولې درته ویلی شي د خپل پښتنو مشرانو سره ډېره مینه ډېره عقیدې ورته لرل او د خپل مشرانو به ډېر زیات قدر کولو. چلته د باچا خان بابا پکله ویل دي چې دی د ټولو د دې ځای نماینده فکتور ګڼلو چې سرپور شم ستوری وایي سې جامې مې دې اغوستي پلار د باچا خان به قدم دم ځکه مخکې به ځم. دا د ده هیله او ارمان. ده به هغه افغانان ډېر سخت غندل چې پښتو ژبه به هېره کړې وس. په دې باره کې به د ده نظرې تاسو ته معلوم وي چې ده به هغه چا چې پښتو کله کور کې ویله او کله به نه هغه ته به یې نیمچه پښتون ویلو او هغه چا به چې پښتون به پښتون کړه هغه ته به ویل دا هېڅ شی نه دی سر دا هېڅ شی نه دی سر. نو په دې ارتباط هم ده په خپلو شعرونو کې یو څه ویلي چې زه د اخري فرد هغه درته ویم چې د په دې ارتباط ویل دي چې ستوري ویل څه پرې کډیر شو د خوشحال خان لمسی خپله خوږه ژبه د بابا یې هېره کړې ده. هر چا چې د بابا ژبه هېره کړې وه د هغه سره د مبارزه او د دو سره جنګ و او هغه یې غندل سه. دا همیشه دلته چې خپله ژبه زده کوي دا ژبه ده
چې تاسو هویت دې تاسو پیژندن دا او تاسو هر څار صدا دي ول چې پښتون پښتو ویل کی هغه نه هر څه پاتې دي هغه نو څوک پښتون حسابي او نو پښتو کولای شي ده با خپل شخصي ژوند کې ډېر ساده کار کړم دې کسان به ناشتا رالنو ویل به چې دا څنګه سړی دی که نه داسې پخلی لیکن دې دومره ځیرک و چې ده به د هغه سړي د هغه نوي څوک میلمه چې راغلی و د هغه هر حرکت د هغه هر خبره د تعقیبوله هغه به یې اورېدله او هغې ته به یې په خپل وخت به یې ځواب ویل او د دې خپل وخت د ملګر سره د ارتباط ډېر حسن و ده چاته سخت خبره نه کوله څوک یې نه خفه کول لیکن په یو شي کې د هر څوک خفه کول چې هغه د پښتو پښتونوالي خبره به راله بیا یې دې چا د پلار خبره هم نه مانه لیکن نور ډېر نرم سړی و ډېر آرام سړی و او ډېر عاجز انسان و د ده یو ځانګړتیا بله وه چې دا مو تاسو ووایم ما مخکې عرض وکړو چې ما دی به همیشه یو ځای و په کلونو کلونو ما دی په یو کوټه کې اوسېدلی اوسو یو ځای ژوند کړی دی سا په یو سیم کې سبق ویلی دی سا دی به چې سا چا راویښ دا به ډېر تنګېدل اوس ول به پرېم یې دی سا نو کله کله بیا ما ته وکړو چې پا به څه هم خو انور جان د لاسونو دغه چاپي کا زه به مجبور شوم له لاسونو چاپي دی به راپاڅېدلو سا بس هغه یو لاسونو چاپي را راپاڅېدلو او په ژوند کې د ډېر ساده خوراک طرف ته اوس پسې خوراکونه پسې چې زما د ښه شی وکړو حتی د پیازو په برخه کې ده به ډېر پیاز استعمال وکړو زه به دا ښه شی دی دا د ده افغاني لباس د ده ډېر خوښېدلو موږ چې اول جرمني ته لاړو نو یوازې افریقایان مې لیدل چې افریقایان به خپل لباسونه ګرځېدل خو موږ نه ګرځېدلو خو لومړی ځلو چې د کرولن د فرانکفورت خاطر نږدې د زوسنهایم په یو سیمه کې ما د کوټه نیولې وه نو ده به راته وویل یکشنبې پر چا د راځه د خپلې جامې به واغوندې پټو کې به وګرځو موږ به خپلې جامې اغوستې د پټو کې به ګرځېدلو نو دې خلک به دا څوک دي ول به دغه افغانان د افغانستان خلک دي نو په دغه جامو باندې په هغه منطقه کې افغانستان ته شهرت ورکړو چې دا جامې اغوستلی سه زه نور ستاسو وخت نه نیسم مثلا ستاسو وخت دلته ډېر ویلي ادیبان عالمان راغلي شاعران راغلي دي سه او کېدای زما یو موږ تاسو ژوند یا هلته د یو ځای چې ژوند تېر کړی دی ډاکټر شاهجان هم راغی دا موږ څه وایي سه چې زما څه پاتې دا بهې ته وایي سه زه ستاسو د اورېدو نه چې په ډېره حوصله مو زما خبرې واورېدې دړلو کې مې فقنه کوم او دا چې زما د ګران ملګري زما د خوږ ملګري په دې څنګه تاسو برخه اخیستله زه په خپل وار ستاسو د ډلو کې مننه کوم روغ او خوشحاله اوسئ السلام علیکم رحمت الله